نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء صدق الله العظيم. دا سورہ ابراہیم وما رکوع شروع کیگی او دا آخری رکوع سورۃ ابراہیم. اللہ سبحانہ وتعالی پدی رکوع کی فرمائی ولا تحسبن اللہ او تاسو دا گمان مکوئی چې الله سبحانه وتعالی غافلا بے خبر دی عما دا هغه یعملو کاروننا الظالمون چې کوي دا ظالمان، یعنی دا ظالمان چې په دنیا کې کوم ظلمونه کوي یا کفر او شرک کوي یا د الله او د رسول مخالفت کوي، نو دا مو ای چې الله دې نه بے خبر دی. بیا سوی الله فرمای چې دا ذات بے خبر نیم، انما یؤخرهم دا د دې لپاره چې دیلا ز ډیل ورکم، یعنی لګرستو کوم دی لیوم اغرضتا تشخص فيه الابصار چې سترګې به کولاو پاتې شي یا به یعنی سپینې پاتې شي په دغه ورځ کې، یعنی د ځنکدن وخت هم ته مراد کې دی شي یا اچانک عذاب راشي. نو تاسو به کتلی چې انسان نه کله ساوزین د زړه سترګې بالکل کولاو پاتې شي بکې پاتې شي، نو دا وای تر دغه وخت پورې ما دله وخت ورکړی هر سړي لا چې دې څه کوي بس دې کوي او اختیار مې ورکړی، ولې چې دې نه خو به تپوس د اختیار په باره کې کوم کوم سيزونه چې الله اختیار نه دی ورکړی نو هغه نه خو تپوس نشته. نو مثال حیوانات شو، انسان او جن یو داسې مخلوق دی چې د دې نه به الله سبحانه وتعالی تپوس کوي، نو د دې اختیار به تپوس کوي او د دې وخت به تپوس کوي چې تر مرګ پورې به تعالی دا ژوندۍ درکړي او تا په دې کې څه عمل راوړو آخرت دپاره. بیا الله پاک فرمایي مهطعین او دون وهی مقنعی، دا ظالمان سرونه اوچت کړي دي، رؤوسهم خپل سرونه اوچت کړي دي او دون وهی لا يرتد الیهم، او بیا به اونکته شي دای طرف ته طرفهم د دای اغسترګهم وافئدتهم هوا، او د دې زړونه به چې کوم دی نو هغه به داسې لکه ته وایې بار ته سوکرو باسي، لکه دا سړی چې ډېر زیاته یره په سړي باندې غالبه شي او دا دو وایي که نه نو هغه دې ته هم نه سمیږي چې زه شاته وګورم چې څنګه چل دی، ډېر سپیډ کې منډه وایي. اکثر په دې مقابلو کې به تاسو کتلي چې دا منډه وهي نو هغه په شا باندې نه ګوري، څوک په مخ کې باندې ګوري چې یاره زه خپل ځای ته څنګه ورسم، خو دا به دلته کې د یرې او د دغه د وجې نه چې د دوی زړونه به بس ته به بار روځي او په هوا شو د دوی زړونه، یعنې دومره سخته ورځ به وي. که هغه د ځنکدن وخت نو هم داسې دی، او که هغه په ورځ د قیامت بیا خلک دوباره ژوندي شي نو هم به داسې وي. او بیا الله پاک فرمایي چې وانذر الناس او ويروا دي خلق لرا یوم یعتیهم دروازی د هغه ورځې نه چې راځي به العذاب هغه عذاب
فیقول نوائی بدا الذین ظلموا چې کوم ظالمان خلق دي ربنا اے زمونږ ربا اخرنا لګرستو کې الی اجل قریب تر یو نیټه نږدې پورې یعنی موږ له لږ نور مهلت راکې موږ خو دې دونه موده کې څه نه کړی شو اوس لږ چې وخت موږ ته میلاو شي چې بیا پکې نیک عمل وکړو موږ خو اصل حالات اوس ولیدو په خپلو سترګو باندې خو دغه وخت کې بیا دې ته مهلت نه میلاویږي نجب دعوتک نو بیا دا فرمایي چې بیا به قبر کومږه هغه ستا دعوت یعنی ستا د پیغمبرانو دعوت چې مونږ ته کوم پیغمبرانو وروړی دی نو دا بیا قبول کو ونتبع الرسل او تابعداري به پوره کوو ستا د رسولانو خو یا الله مونږ له لږ نور مهلت راکړي او دا ځنکدن رانه وروستو کې او بیا تاسو به کتلي په دنیا کې ډېر کم خلک داسي چې پای باندې ډېره سخته بیماري راشي او د هغې نه هغه روغ شي نو هغه نیکعمله شي کنی چې بیا پکې له قوت او طاقت راځي نو ځکه بیا هغه سرکشي او طغیاني بیا دوباره راوچته شي هغه بیماری نه ښه شي که نه نو خلک وایي یاره وایي دی لږ بیمار شو او دی به چې اوس ښه شي نو یاره دی به اوس دوباره هغه ظلمونه نه کوي نو ډېر کم خلک داسي چې هغوی باندې هغه بیماري هغه اثرات وي او د الله یره دوی په زړه کې راشي او بس بیا هغه ګناهونه خپل پرېږدي خو ډېر خلک مونږ داسې لیدلي دي چې د بیمارۍ نه روغ شي او بیا کله بیا ژوبل ته ورشي او صحت دغه شي بیا هم هغه خپل کیسې میڅې او هغه ظلمونه شروع کړي اولم تکونو اقسمتم نو په جواب کې وویلی شي دی ته چې آیا تاسو به قسمونه خوړو وی به مو نه او بیا به مو سوي من قبل الذین مخکې ما لکم من زوال چې نه به راځي په مونږ باندې هیڅ قسم زوال یعنی مونږ به ختمیږو نه او نه به مړه کېږو چا ته مرګ یاد نو بس خپل زیاتي کې لګیاو کم ظالمان خلک چې دي په دنیا کې هر قسم ظلم چې کوي که هغه چانه دولت وهي که څوک جبر او دغه سر د هغه ځمکه او جایداد قبضه کوي یا هغه وایي ته کوي یعنی دا قسمونه دي د ظلم نو دا داغه دا سوچ نه وي چې دله به زوال راځي چرته مرګ به په ده باندې تاریکېږي د ده باندې بس سترګې بلکل پټې وي او د ده زړه ړوند شوي وي او غوږونه یې کاڼه شوي وي وسکنتم فی مساکن الذین او آباد وی تاسو په هغه کورونو کې الذین ظلموا د هغه خلکو چې کوم ظلمونه یې کړي ستاسو نه مخکې یعنې دا ځمکې خو هغه خلک په دې باندې اوسېدلي چې کوم ظالمانو او د الله عذابونه پرې راغلي د نوح علیه السلام قوم کوم ځای کې اوسېدلی قوم په دې ځمکه اوسېدلی و که نه دغه شانتې د لوط علیه السلام قوم شو دغه شانتې د شعیب علیه السلام قوم شو د ابراهیم علیه السلام قوم شو څومره چې قومونه تیر شوي نو په دې ځمکه باندې تیر شوي دي که نه او تاسو ښه وینئ ګورئ چې زمونږ نه مخکې لاړه او الله پاک هلاک کړ نو هغوی خو په دې باندې څه سوچ وکړئ چې په څه وجه خدای پاک هلاک کړ نو الله پاک فرمایي چې هغه کم چې یعنی آبادو ستاسو نه مخکې هغه خلک چې ظلمو انفسهم چې ظلم یې کړی په خپلو ځانونو باندې موږ باندې خو څوک ظلم نه شي کولی خو چې څوک ظلم کوي نو دا په خپل ځان ظلم کوي ولې چې بیا به په دې ګرفت کې به راځي او د دې به تپوس کېږي وتبین لکم او بیا به او ښکاره شوي تاسو باندې کیف فعلنا چې څنګه مونږه سلوک کړو او کار مو هغوی سره کړو بهم وضربنا یعنی هغوی سره او بیا مونږه بیان کړي وو لکم الامثال تاسو ته د هغوی هر قسم مثالونه تاسو ته مو مثالونه بیان کړي په قرآن پاک کې دا واقعات چې څومره راغلي دي
نو دا کهانیانې دي چې تاسو بس په دې باندې مزه واخلئ او ویورئ او بس بیا بس مزید اوچتې کوي او بیا څادر وڅنډئ او روان شئ. نه، دا استادان چې تاسو سره قرآن وایي او دا د موسی علیه السلام کیسه، د ابراهیم علیه السلام واقعات، د نوح علیه السلام، د شعیب علیه السلام او دا د څومره پیغمبرانو واقعات چې تاسو ته بیانېږي، نو دا تاسو ته د دې دپاره بیانېږي چې یعنې مطلب دی تاسو د دې نه څه واخلئ، د دې نه نصیحت او وعظ واخلئ، وعظ او نصیحت ته واخلئ او تاسو خپله زندگی صحیح کړئ. وقد مکروا مکرهم، او په تحقیق سره دای مکرونه کړیو، داسې مکرونه چې په دنیا کې یعنی د هغې نه مخکې دا نو کړي. یو مکر به یو کوم یو شانتي وکړو نو بل به بل شانتي وکړو. وعند الله مکرهم، او الله سبحانه وتعالی سره جواب د دغه ټولو مکرونو او هغه یې ورکړو. یعنی د هغه مکرونه او هغه فریبونه چې د اسلام او د پیغمبرانو خلاف هغه کړو، هغه الله پاک پای باندې واپس کو. الله سبحانه وتعالی پای باندې هغه واپس کو. نو ان شاء الله یعنی الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا هغه مکرونه او فریبونه الله سبحانه وتعالی پای باندې واپس کو. وان کان مکرهم لتزول منه الجبال، وای دومره غټ غټ مکرونه او فریبونه هغه کړو چې هغه خو په خپل خیال باندې یعنی وی چې یعنی دې سره پوره دا غرونه مونږ اوچت کو، خو دا غرونه خو دې اوچت نه کړی شو. بل ځای کې الله پاک فرمایي چې تاسو دومره په غرور او تکبر باندې مه ګرځئ په دې ځمکه باندې، نه تاسو دا ځمکه پر خپلو خپو باندې شلولی شئ او نه تاسو دا غړی د دې غرونو نه بره اوچتېدی شي. د غر د پاسه چې څوک ولاړ وي لکه د مچ عمره ښکاري، او چې په غر څوک ولاړ وي لاندې ورته د مچ عمره ښکاري. ته وایې د ماچسو ډبې روان لا ګاډه چې رواني، خو هغه وایي دومره غټ غټ مکرونه کړي وه چې یعنی هغې اړو شان د یو بل له پاسه مکرونه او فریبونه به یې کول. او په هغه مکرونو کې غټ غټ مکرونه له چا چا ووه. یو خو فرعون چې هغه حامان ته یې وایي ما یو ډېر لوی اوچت ځای جوړ کړي، وایي زه د موسی علیه السلام خدای له ځم او هغه سره جنګ کوم او ګورم چې دا رښتیا دي که نه. او بیا چې کله اوچت غوندې ځای وله جوړ کړو نو په هغې باندې چې وختې نو داسې یو غشی وویشتو. هغه د الله شان سره چېرته مارغه پرې لګېدلی یار چې هغه په وینو کې داسې لړلې غوندې را واپس شو. وایي به زه د موسی علیه السلام خدای مې ووجلو. او دغه شانتې نمرود هم دا دعوه د خدایه کړې وه او هغه هم داسې خبره ابراهیم علیه السلام ته کوله. او بخت نصر یو بادشاه و، هغه څه چل کړي چې دا غټ غټ ګیدانې ساتلي او بیا داسې کار وکړو چې دا یو واقعه ما نن په مظهري او په یو بل تفسیر کې ووي او هغه ډېر طاقتور وي او هغې له یو وړه کرسی نو ما داسې وړوکې دغه غوند تخ غوندې جوړ کړی نو هغه یې ښه وږي کړو چې ښې اوبه کړو نو هغې کې ډېر زیات طاقت وي او د هغې وزرونه هم ډېر غټ غټ وي. ګید ورته وایي په اردو کې که نه، او چې په پښتو کې ورته څه وایي خو د ټپس غوندې خو غټ غټ داسې وزرونه یې یو که نه. نو هغه ډېر زیات یې چې وږي کړو نو هغې خو بس بیا د لوږې نه دغه نو هغه بیا یو غوښه راوایسته او په هغه کرسۍ باندې او په هغه تخت باندې کېناستو او هغه یې د هغې خپو پورې کلک تړلي وو. چې تړلي وو نو هغه غوښه یې په هغه غشي کې داسې ونیوه او هغې ته یې داسې ونیوه نو داسې به یې ترې لږه بره کړه چې هغه یې چپ کړو نو بس هغه سره هغه تخت یې اوچت کړو او هغه یې به په بره روان وو او هغه غوښې پسې هغې به زور لګولو چې دا رونیسو او دې دومره په سپیډ کې چې کوم دی نو بره کړو چې وایي لاندې هغه ته دا خلک د مچانو برابر ښکارېده. او کله چې وایي ده ته بس په ده باندې سر وګرځېدو وایي بس دونه اوچت لاړو نو وایي بس एकदम وایي ورته احساس وشو که د دې ځای نه لاړم خو بس بیا به
زما خو باړو پته به ونه لګي. نو بیا د هغه وخت په مزه مزه راښکته کول، نو لاندې ورته ونیو، نو هغوی ډېر تیزی کې لاندې را روان وو. داسې چالونه ګوره یعنې هغوی چلولی دي. خو څه وي چې یعنې د پیغمبر ته وي چې ستا خدای زه ګورم چې دا کومې پورې دا کائنات دی. د الله په کائنات کې دا اوسني ساینسدانان مریخ ته لاړو او پلانکي ته مریخ خو دغه ځای دی. د الله په نسبت باندې مریخ، سپومې، نور دا ټول دا خو ډېر نږدې دي. د دې نه لرې لرې ستوري او د دې نه غټ غټ ستوري دي او لامتناهي زندګۍ کې به ته روانې هغې ته نشي رسېدی. رسول پاک صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې فرمایي د ځمکې نه اسمان دومره لرې دی چې 1500 کاله د سترګو په رب کې روانې. دومره تیزی چې داسې کې سترګې کولو کې او ستا دا نظر څومره تیزی سره یو ځای ته رسي. دومره تیزی کې ته روان شي او 1500 کاله روانې، میله به یو اسمان ته ورسي. نو دونه رفتار به رقم ځای نه راوړي، او که رفتار پیدا کړي نو 1500 کاله ژوند به رقم ځای نه پیدا کړي. 1500 کاله ژوند به کوم ځای نه راوړي. ستا خو باړو کې خاورې شي، هر څه به ختم شي. نو بس هغه ځای ته څوک رسېدی نه شي. لہذا دا هسې احمقانه خبرې دي چې دا کوم خو دغه د دنیا نه دغه ټول چې د خدای دعوې هم کړې الله پاک هغه فنا کړ او ختم کړ. وایي داسې چالونه هغوی چلولي چې هغوی یعنې په هغې سره به غرونه هم د خپل ځای ناخوا شوي وي، خو لیکن د الله په مخ کې دغه چالونه دی هغه بېکاره شوه او الله په هغې باندې هغه خپل چالونه واپس کړ. الله سبحانه وتعالی مخکې فرمایي فلا تحسبن الله، نو پس خیال مکوئ تاسو چې الله مخلفا خلاف بکئی وعده د خپل وعدی رسوله چې کومه خپل رسولانو سره کړی دا. ان الله عزیز ذو انتقام، او الله پاک چې کوم دی نو زبردست قوت طاقت والا دی او هغه په انتقام او بدله اخیستو باندې قادر دی. خو مخکې یو فرمایل چې تاسو دا مه وایئ، ګوره مخکې دا خبره ختمه کړه چې الله پاک د دوی د ظلمونو نه خبره دی، خو مونږ دوی له یو اجل یو نیټې پورې وخت ورکړی دی او هغې پورې ورته الله ګوري. الله سبحانه وتعالی اوس دا قیامت دروازه ذکر فرمایي یوم تبدل الارض، په هغه ورځ چې بدل کړی شي ځمکې لره غیر الارض په بلې ځمکې سره، والسماوات او اسمانونه، وبرزوا لله او پیش کېږي به ټول الله سبحانه وتعالی ته الواحد القهار چې هغه یوازې دی، هغه سره څوک شریک نشته او هغه زبردست قوت طاقت والا دی، زبردست قوت طاقت خاوند دی. څنګه چې ګوره مونږ د خپلو بزرګانو نه دا خبره ټول اورېدلې ده چې دا ځمکه به تانبي شي او نور به زوال شي. دا ټولې هغه خبرې دي چې الله پاک فرمایي چې یوم تبدل الارض، چې بدله به کړي شي دا ځمکه او بیا به غیر ارض په بلې ځمکې سره، او بل والسماوات او اسمانونه هم. نو په قرآن پاک کې الله پاک ځای په ځای فرمایلی دي چې دا غرونه به والوځي، سمندرونو باندې به اور ولګي او دا به لکه د مالوچو غوندې برګ مالوچ نه وي، سره سپین هر قسم مالوچ چې ته ډانډتي وایي که نه، نو هغه داسې الوځي، نو رنګینه مالوچ. تاسو کتلي دا غرونه سره غرونه هم شته، شنه هم شته، تور هم شته، سپین هم شته، او تاسو د ماربلو په شکل کې او د چپسو په شکل کې هغې هغه رنګونه وینئ. هلکه وایي کوم رنګ پکار دی؟ وایي تور رنګ پکار دی، سپین رنګ پکار دی، ماربل، او بیا دغه شانتي شین ماربل هم ملاویږي او هر قسم ماربل ملاویږي. نو دا چې کله الله پاک ګرز ورکړي دي ځمکې له
نو دا به داسې والوځي لکه مالوچ نو رنګین مالوچ چې څنګه په اسمان کې والوځي یا دوړه به رنګینه شي ټوله دا به ریزه ریزه شي دا غرونه او بیا به الله پاک دا ځمکه هواره کي نور به ریزوال کي او ځمکه به بالکل داسې شي چې لکه تانبې سخته ګرمه به وي په دې باندې به څوک ودرېدی نه شي یو د عرش مو الله سورې به وي چې هغې د لاندې صرف ایمان والا ته ځای ملاویږي الله پاک دې زمونږ استاسو نصیب کړي او نور به بیا وروره د سورې بني نو په خپل اختیار به هغه ځای ته څوک تللی نه شي په هغې باندې به پیرې ولاړې وي او فرشتې به ولاړې وي او هغه به ډېر زوراورې وي د هغې قوت طاقت څوک هم نه شي لرلی چې په هغې باندې ورشي د دنیا په فوج څوک نه شي ورتلی بیا د الله په فوج باندې به څنګه څوک ورځي نو دلته کې الله پاک وویل الواحد القهار چې هغه یوازې دی هغه سره هېڅوک شریک نشته او هغه زبردست او قوت او طاقت والا دی قهار مطلب دا دی او بیا الله پاک فرمایي وترى المجرمین او وینې به ته دغه مجرمانو لره یومئذ په دغه ورځ مقرنین فی الاسباد چې تړلی شوي به په زنځیرونو کې به تړلی شوي بیړۍ به ورته اچولي شوي خپلو لاسو ته او سټونو کې به بیړۍ پرتې وي او دی به پراتې بل ځای کې الله پاک فرمایي چې اویا ګزه لوی لوی زنځیرونو کې به دی جکړاو وي بی د زنځیر خپل وزن څومره دی او چې بیا اویا ګزه زنځیر ته سړي سټ کې واچوي او خپو کې او په لاسونو کې ولا واچوي الله پاک پورې پامان کی الله سبحانه وتعالى زمونږ حفاظت کی او هدایت ته مونږ ته کی سرابیلهم او وی بیا بر دای لباس بسوي یعنی دای لباس بوي من قطران د تارکول غنت تقطور چې اور ډیر زر رانی سبت چیله ولا داسې کنو بلک ناره کوي تارکول څه ګوري کنه چې اور پیو لګي بیا مړکول سوک شي بس بیا بلیږي نو او ورو ګرمي پریدي نو زړو کې به تک تور وي اسم تور شي باندې که تاسو کتلی وي کنه نو د انور هغه تیزواله په ډیر زیات لګي او هغه زیات تودواله جذب کوي نو هغه به خص وځي او بیا فرمایي چې وتخشى وجوههم النار او راخوريږي دا غي په مخونو باندې د اور شعلې داسې دا شعلې به په دې مخونو باندې ولا ور پریدي او بیا الله سبحانه وتعالى فرمایي ليجزي الله د پاره د دې چې الله بدل ورکی کل نفس هر نفس تا ما کسبت هر سړی ته چې کوم هغه کوم کارونه کړی دي په دنیا کې ان الله سریع الحساب او بشک الله پاک ډیر زری حساب کتاب اغشتون کې دي 50,000 کال ورځ وي فرمایي چې ډیر ابو دبر خلق په دې انور کې تړکیږي او ډیر لی په تکلیف کې وي او د شفاعت په حدیث مبارک کې دا تفصیل راغلی دی چې اخر کې به خلق تنگ شي تنگ او بیا به څه چلو کی چې بیا به آدم علیه السلام له لاړ شي چې دا زمونږ ټولو پلار او چې الله ته وایي چې دا حساب کتاب شروع کوم د جهنم ته که څوک ځینو لاړ بشو خو چې مونږ د عذاب نه خلاص شو ایته به جهنم اور هغه وخت کې ابو وایي چې زه هغه لږ بیا دې نه کمی نو هر سړي ته چې مخکینی منزل لانی راغلی وي یاره وي هغه ځای ته چې رګلاټ شي سکون مراته میلاو شي حالان کې هغه به هغې نه هم زیات ګرمي دا خو به د هغې هغه تپش راځي دلته د جهنم هغه تپش به ایله دغلته راځي او هغې به دی دومره په مخ اغشتي وي نو آدم علیه السلام نه چې لاړ شي به ورته عذر وکړي چې تاسو نوح علیه السلام نه لاړ شي نوح علیه السلام به ورته عذر وکړي بیا به ورته چې ابراهیم علیه السلام نه لاړ شي ابراهیم علیه السلام به ورته عذر وکړي بیا به ورته چې موسی علیه السلام نه لاړ شي موسی علیه السلام به ورته عذر وکړي او بیا به ورته چې عیسی علیه السلام نه لاړ شي عیسی علیه السلام به ورته عذر وکړي او ته چې تاسو محمد صلی الله علیه و وسلم ته لاړ شئ عیسی علیه السلام ورته وایي بیا به محمد صلی الله علیه و وسلم راشي او محمد صلی الله علیه و وسلم فرمایي چې وایي زب مال را خلق راشي
وی زه د الله د عرش د لا مخې ته وی پریوزم په سجده باندې او وی داسې کلمات به زه ووایم د الله داسې تعریف به زه وکړم چې اوس ما ته هغه یاد نه دی هغه به الله ما ته هغه وخت کې یادوي او زه به د الله ډېر ثنا صفت وکړم او د الله چې ډېر لوی تعریف وکړم او په سجده کې چې الله څومره غوښتي وي نو زه به په هغه سجده کې پروت یم او بیا به ما ته الله حکم وکړي چې ای زما پیغمبره پاسه سر اوچت که څه چل دی اعلان کې ښه الله ته علم دی نو پیغمبر علیه السلام وایي چې یا الله دا خلک ډېر تنګ شوي دی سره حساب کتاب شروع کړه وایي ښه زما پیغمبره شروع به کوم ورسره بس الله سبحانه وتعالی دلته کې دا اوس فرمایل که نه ان الله سریع الحساب بېشکه الله پاک چې کوم دی هغه ډېر زر حساب کتاب اخیستونکی دی بس تک او پړک کې وایي یو حدیث مبارک کې بلکې راځي چې د حساب د کتاب نه د مخکې به یعنی شروع کېدو نه مخکې به الله سبحانه وتعالی څه قسم داسې خلک چې هغه به بغیر حساب کتابه چې کوم دی نو هغه به چېرته لاړ شي جنت ته به لاړ شي نو هغې کې یو خو هغه خلک دي رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې فرمایي مفهوم داسې دی وایي کوم دي هغه خلک چې چا په غم او خوشحالی کې الله پاک دواړو کې یاد کړي وي وایي ډېر لږ خلک به پاسي ګوره چې په چا باندې خوشحالي راشي نو مونځ هم پرېږدي او بیا بس هر څه پرېږدي هر څه ترې ګډوډ شي د الله یاد تیر شي بس په تماشو سر شي او که غم پې راشي نو په غم کې دومره ورغرقاب شي چې بس هر څه ترې پاتې شي مونځ هم ترې بېټیمه شي او د غم ترې بېټیمه شي د الله یاد ترې خوا دې خوا شي که نه نو دا به ډېر کم خلک پاسي وایي دوی ته به حکم وشي چې تاسو بې حساب بې کتابه په جنت کې داخل شي بیا به بل یو اعلان وشي چې کوم دي هغه خلک چې هغه یعنی تجارت اغشتل او خرڅول د الله د عبادت نه دي منې کړي وایي ډېر لږ خلک به پاسي کوي که تاسو کتلي چې یو سړي له ګاک راشي که نه هغه که د 10 روپو ګاکي د هغه نه پرې مونځ د مازدیګر یا د ماسپښین لاړ شي وایي مړه شا به که نه بچې ما نه مونځ دي او هغه رخصتۍ نه چې ځه لکه بچې ورګه خیر دی بیا وروستو د مونځ نه پس راشه اوس زه بس د مونځ ټایم دی زه لاړم مانځله او چې لا بیا د یو 10,000 او د 20,000 سودا والا راشي او د 1,000 روپو سودا والا راشي مثال خبره کوم نو بیا خو هغه اړو پرېږدي نه نو ډېر کم خلک به داسې وي به خو لکه ډېر کم خلک به داسې وي هغوی به چې کوم دی نو پاسي او هغوی به الله پاک خو څوک به دروغ هم نشي ویلی دلته خو په دروغ هم پکې څوک ودرېږي که نه هلته به څوک دروغ نشي ویلی او بل اعلان به بیا دا وشي چې کوم خلک چې د الله سبحانه وتعالی د یرې د وجې نه به د شپې په یوازې شپه کې به پاڅېده او د الله ته به ودرېده او الله ته به فریاد کول او جړل به چا به لیدنه که یخني به وه او که ګرمي به وه په شپه کې به پاڅېده او د دوی اړخونه به د خوابګاهانو نه یعنې د کټونو نه جدا او د بسترو نه او الله ته به په راز و نیاز کې ولاړو نو وایي بیا به هم ډېر کم خلک ودرېږي داسې خلک به هم ډېر لږ وي وایي دا خلک به بیا ودرېږي او بس بیا به دا خلک چې کوم دی نو په جنت کې بغیر حساب بې کتابه داخل شي او څه خو به کفار داسې وي چې په هغې سره خو حساب کتاب شته نه بس بې حساب بې کتابه هلکه ور ویولئ ولې چې کلمې نه ده ویلې بس کفر دی بس جهنم ته او څه به داسې چې الله سبحانه وتعالی به هغې سره دغه کوي نو ډېر روایات دي یو حدیث مبارک کې راځي چې یو ډېر غریب سړی به راشي خو هغه به ډېر تقوادار وي د الله حکمونه به یې نه مات کړي د الله نه به یېرېدو او د الله په دغه امتحان باندې به صبر په دنیا کې کړی وي که لږ رزق هم درته میلاو شي په هغې باندې به صبر کړی وي نو دی به الله ځان ته رانږدو کړي او ورته یې زما بنده خفه کېږه ما او ورته به وایي چې ګوره تا باندې ما غریبي راوستې وه تا بیا هم هغه قبوله کړې وه او ما ته فریاد نو کړې
او خپل عبادت کولو او خپل زما بندگی دی جاری ساتلی وا او صبر سره د خپل ژوند تیر کړو او شکر سره د خپل ژوند تیر کړو حتی چې تعالی مرګ راغو اوس زما بنده مزي کوا او ته بس دا د نور خلقونه مخکې جنت ته ده نو دی به چې کوم دی 1500 کال د مالدار نه هغه مالدار چې زکات هم پوره ورکړي خیراتونه مخکې ډیر زیات کړي وي 1500 کال مخکې به په جنت کې داخل شي هغه مالدار چې هغه خپل زکاتونه ورکړي خیراتونه هم کړي حجونه هم کړي او هغه ټول احکام په ځای باندې وروړي خو مالدار سره وي نو مال او دولت والے سره به التک موږ په نقصان کې وي دا یا ساتي موږ دلته د مال او دولت ډیر زیات خواهش کوو تاسو چې کله قرآن او احادیث ګورئ نو تاسو ته بیا پته ولګي خو به عمل نفس باندې او شیطان موږ ته ډیر زیات ګران کړی دی مخې ته راته د دنیا جالونه یعنی خوار کړي دي بچاو کړي دي د دې د وجې نه موږ اعمالو ته نه سمیږو نو الله پاک خو فرمایي هذا بلاغ للناس دا اعلان دی تمام انسانانو ته یعنی ورسوي دا اعلان پیغمبر خپل ته فرمایي ولینذروا د پاره د دې چې اویری تاسو دا خلق او یا خبردار شي دی به د دې په ذریعہ سره د دې اعلان په ذریعہ سره وليعلموا او چې پوي شي تاسو د پاره دې چې پوي شي تاسو انما هو اله چې بشکا الله سبحانه وتعالى چې دی هغه الہ دی واحد او هغه واحد یو دی وليذكر او د دې لپاره چې نصیحت عمومي تاسو واخلئ د دې خبرونه او د دې قران نه اولو الالباب او نصیحت وته اخلي کوم خلق چې هغه عقل او خاوندان وي د عقل شعور والوي څوک چې عقل او شعور لري هغه قرآن وای او د دینه به کوم دینو فائدہ اخلي او د دې باندې به عمل کوي نو هغه ته فائدہ راسي کدي دې به قرآن وای خو عمل به نه کوي نو هغه ته به هیڅ فائدہ نه راسي بجای دغه فائدې نه چې د په دغه کې عمل نامه کې به نیکی لیکل کیږي خو لیکن د خپل اعمال په ذریعہ اعمالو ذریعہ سره چې کله دې عمل پاره باندې نه کوي نو هغه نه کې به بیا ضایع کوي ولې چې بدعملي به مر سره کوي نو خدای پاک دې موږ ته په صحیح عمل نصیب کړي او بیا دې چې کوم دې زموږ د اعمالو حفاظت هم الله پاکو کې دا دعا هم کوي کني ډېر ګران را په حساب کتاب باندې الله سبحانه وتعالى زموږ ورانه است په خپل درگاه قبول او منزور کړي تر دې په معنا او په مفهوم کې یا الله زموږ څخه کمې زیاتې شي او معافرت وکړي یا الله موږ نه کارونه والي تاسو د رضا او د لقاء او د قرب سبب جوړ شي په موږ کې په کورونو هسپتالونو کې الله څومره مؤمنان مسلمانان بیماران ویني شفایاب کې څوک قرضداران وي د قرضونو اخلاص کې د چا څه شرعي حاجات یا الله د خپل غیبي خزانو وته پوره کې د حق او حلال د رزق فراغ سبب زموږ ټول مؤمنان مسلمانان په خپل کور کې وطن باندې کې یا الله موږ سره رحم کرم والا معاملې په دنیا او په آخرت کې وکړي څومره مؤمنان مسلمانان چې په دنیا کې پس قسم په تکلیفونو کې دي دغه تکلیفونه فتنه ته لري کې او یا الله ستاسو دین په خدمت کې چې کوم خلک دا ستاسو په لارو کې ګرځي یا ستاسو په لار کې جهاد کوي یا ستاسو په لار کې چې کوم دینو څه قسم جدوجہد کوي یا الله دا غي د ټولو یا الله ته مدد او نصرت کې او یا الله په ټول عالم کې ټول مؤمنان مسلمانانو ته اول هدایت نصیب کړي سره ټول مخلوقات او د ټول انسانانو او که د کوم کفارو په قسمت کې یعنی هغه هدایت نه وي تا ته معلوم وي نو یا الله د مسلمانانو خلاف ظلم او تشدد او بربریت باندې راغلي یا الله ته تباہ او هلاک کې او یا الله مونږ سره رحم کرم والا معاملو کې زمونږ ابا او اجداد سره زمونږ ابا او اجداد چې کوم سونه مخکې وفات شي د ټول مغفرتو کې راتلونکي منزلونه مونږ ته مسان کې او په اخر کې مدعا عظیم شان کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم